بسم الله الرحمن الرحيم. عن عثمان رضي الله تعالى عنه أنه توسع فأفرغ على يديه ثلاثا ثم تمزمد واستنثر ثم غسل يده اليمنى إلى المرافق ثلاثا ثم الأخرى ثلاثا ثم غسل رجله اليمنى ثلاثا ثم الأخرى ثلاثا إلى آخره. عثمان غنی رضی الله عنه نے روایت ته نبی علی هغه یواري او د سو فرمایو او د طریقه په دې حدیث کې مونږ او تاسو ته خای او خپل لاس وینځل لاس یو وینځو بیا یې خلی ته وو چولې خلی وینځلا بیا پوری ته وو چولې بیا مخلاص چې د درې واری وینځل بیا لاسونه درې واری چې دی دا وینځل بیا د سر څلورمه ایسه مسح چې دا د سر مسح وکړه بیا په اخر کې خپې چې دی نه دا وینځل او اخر په حدیث کې دا و فرمایل دا ما چې کومې طریقې سره مونږ وکړو نو په دې طریقه باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دی هغه هم او د فرمایلی وو. بیا بل یو حدیث کې راځي دې کې خیمنګ او تاسو ته دا د طریقه او خودله حدیث کې راځي چې کله یو سړی په دې طریقې سره او د شردامو کې او دې بیا منځو کې دوه رکعات منځو کې او د منځ په دوران کې د حدیث النفس یعنی د نفس سره خبرې جدي نه داونه کی نو د الله جل شانه دل په بدل کې جنت چې نه دعوت ورکوي. نو دې حدیث نه یو دا چې حدیث النفس په دې کې خبرې ونه کی خبرونه څه مطلب یعنی په دنیاوی کار کې چې د خپل ځان مستولاړ وي او خپل سوچ د په دنیاوی کار کې چې دینو مشغول نه کی چې ولاړ منسي او سوچ د دنیا کوي ولاړ منسي او شمار پکې کوي ولاړ منسي او کرکټ پکې سوچي نو دا سیمو شیدې نه دا معتبر نه دي او که یو اتفاقی سوچ را لې واپس ختم کونو دغه اعتبار شته نو دلته الله جل جلاله جنت ورکړي. او دوی مدار چې د مون ذکر رالو نه یوازې دا ضروری نه چې په دوه رکعات نفل نه که سړی په سنتو کې یا په فرضو کې یا په نفلو کې نه درې وانه اعتبار شي نه دا کېدې شي او شرط پکې دار چې خبره سوچ پکې بل طرف ته لاړ نشي نه الا بدغه جنت شي نه دا ورکړي. دا رنګ علي رضی الله عنه روایت ده چې هغه واره وبرو وخت او د څه فرمایل لاس یو وینځو بیا خلو ویندل پوی ته وبا چوي لاسونه ویندل مخلاص سرمسه او غخپی ویندل اخر کې چې کمی او په پات شو هغه وسکل او وی فرمایل چې دا تاسو ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام په کومه طریقه او ذکر دی هغه طریقه ما تاسو ته چې دنه خودله. بل په وبو کې د اسراف نزان چې دینه دا ساتل وکړي. حضرت عمر رضی الله فرمای یواره سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه او دس کو د نهر په غاړه نبی علیه الصلاۃ والسلام आवाज ورکړ سعد او بو کې اسراف چې دینه دا مکوه. یو فرمایل د الله رسول په بو کې اسراف وی فرمایل چې ها او بو کې چې دینه دا هم اسراف وی لکه مونږ او تاسو نن سبا په دې ګناه کې ډیر زیات مبتلا یو د اسراف پر وو مسله کې مونږ او جمعه تلاړ شنو کوو خبره او بمبه مخ په سپیډ کې پریخو دی وي نو د جمعه ته به چې دینه دا مونږ ډیر زیات ځای زمون په نیمه لوټ او د سپانه کار کیږي نو مونږه کم از کم چې بمبه لګي نو دوه لوټي دونی می لوټي ته مونږه صرف کیږي نو څه صورت دار چې لوټه سړی ځان ته ډکه کی او پاغه باندې او د سوقي په نیمه لوټ او د سکیږي او بیا زیات اسراف کول نه دا ګناه ده چې مونږ او تاسو نن سبا غون په دې ګناه کې چې دا مبتلا یو چې دې ګناه نه مونږ ځان بچو او د وبو د اسراف نه مونږ ځان وسازو په دې طریقه او د سوقو چې په کومه طریقه باندې حضرت عثمان غنی رضی الله حضرت علی رضی الله او تاسو ته خو درې ده چې مونږ په هغه طریقه باندې او د شردام دا وکړو. الله